السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گران کو تم کو زیم جلال احمد خان څنګه چنن تاسو ته موږ خپل پیج نو وی چنن کم سیلانیان راغلی بیرگلی ته نو داغی واپسی کی دریس کی ډنټونو وشو چې پاغی کی دوه کسان مړه شو. نو بھائی راځی ضرور راځی خو راتلو کې لګی احتیاط کوئی واپسی کې لګی احتیاط کوئی ولی زمون روډ دورا پور کې غون کې روډ دے ټول پاغی د بے احتیاطی گنجائش بالکل نشته موڑو نہ دی نو چلگم سڑے بے اختیاتی ہو کی مخینہ گاڑی راشی نے اس کی ڈانٹ تھے زب اخبل انن رات لمبی ہو گاڑی کی ہے. نو بھائی اغم موڑ کی منگ رات آوی دو مخینہ گاڑی راغے غلق زیاد سپیڈ کی راغے و بیاغ پا بریک باندے کابونو شو او سیدھا زمان گاڑی ہو او خواست جانی نقصان ہونو شو اللہ خیرو کو او کم دو اس کی ڈانٹو نو چو نور شوی دی باقی کی دو کسان ہو رہی. نو بھائی ستا سو جون دیر کی متی دیدہ پتی طریقہ مزایا کوئی بتا سی او معمولی غلط ہے باندے بالکل خپل ژوند مزایا کوي. یو خبره بله زما مزغو کې وه چې بھائی څومره سیلانیان راځي نو بھائی هغه زمونږ ادبي دایره چې ده د هغې نه بالکل بار موزي هغه زمونږ د کلچر ریسه ده او موږ پښتانه یو موږ په خخ کارونو خخ کار پروډونو زنانه یي ماشومان یي کم سپیډ سره چې تاسو میوزیک اورئ نو هغه بالکل یو پښتون سره دا کار بالکل خوند نه کوي. پختون ناست ولاړ ہے او ځان لا ناست ولاړ ہے هغه پیچندې کی. نو بھائی تاسو لگ گزاره کوي دغه طرف ته لگ توجه ورکی تاسو څومره خلک چې راځي موږ تاسو ته ویلکم کو بھائی تاسو زموږ ملمانی خو تاسو لگ خپل اختیار ضرور کوي بل کوم اسکرین ټونو چو شو نن دوه کسان پکې مړ شو بھائی هغه بس سوچ کړي راغلی بھی سیل راغلی واپس کورونو ته دغه مړی لاړ بھائی جون ڈیر قیمت ہی دے پتی طریقہ بالکل پچوان مزایا کوئی احتیاط کوئی ڈیر احتیاط کوئی اور ڈیر احتیاط کوئی ساسو جون منہ دوبارہ ڈیر قیمت ہی دے خاد آباد و خوشحال ہو سیدہ اللہ پامان.